افغانستان یو کور کې د میزایل دماکی په نتیجه کې د یو تن پنځه بچي او کور ودانه وژلې شوې ده. د خپل مړو بچو غمونه هیرولو لپاره دغه تن افغانستان نه پېښور ته راغلی دی. په تفصیل معلومو زموږ همکار نه مصطفی منګش دغه تن سره موجود دی، هغې نه تفصیل اخلو. جی مصطفی، تفصیل راکړئ. جی بالکل، د افغانستان یو تن راسره موجود دی کوم چې افغانستان نه راغلی دی، او دا وایي چې یو میزایل د مکې کې زما ټول کور تباه شوی دی، او کور کې چې کوم ټول کسانو هغه هم مړه شوی دی، صرف زه پاتې یم او دلته ورسره یو ماشوم ورسره دی، دا پاتې دی او دلته راغلی دی ناست دی مزدوري لپاره چې مزدوري وکړم او دغه ماشوم لپاره او ځان لپاره پیسې وګټم. دې سره مونږ خبرې کوو چې دا کیسه څه وه. نوم دې څه دی؟ محمد ولی. افغانستان کې د کوم ځای؟ جلال آباد. دا څه کیسه وه؟ مزایل چې کوم دی کوم ځای نه راغلی و، او دا راته ووایه چې کور کې چې کوم کسان مړه شوي وو دا څومره وو او د ستا څه کېدو؟ پنځه مې زامن و یو ښځه، او دا مړه شوي دي او مزایل راته څه پته نه ده چې کوم ځای راغلی و، لاکې پته لګېدلې ده. هغوی راغلی و لګېدلې، موږ دواړه بارو، دا زوی مې راسره بارو، موږ دواړه بچي وو، بس خلاص نور ټول مړه شوي دي. دا د څومره وخت وړاندې خبره ده؟ د طالبان نه مخکې لس ورځې مخکې دغه شوی دي. د طالبانو حکومت نه لس ورځې وړاندې دا میزایل چې کوم دی ستاسو کوتر اوس، چونکې د دې خبرې د دې وقې خو وخت هم دومره نه کېږي، نو پاکستان ته ولې راغلی؟ پاکستان نو ښه وطن دی، مسلمان ملک دی، ځکه راغلم زه خو هلته امریکې ته هم تللی شوم، امریکې ته نه لم، بچی مې هم خرابېږي، زه هم خرابېږم، نو زه پاکستان مې خوښ دی، ځکه پاکستان ته مسلمان ملک دی، دلته ځکه دا زموږ وروڼه دي، ځکه زموږ ته مونږ پناه راوړله. امریکې ته چا بوتلې؟ امریکې ویل زه هلته دی قبول کوم، هلته به ولېږم، زه هلته نه ځم، ځکه زما بچی هم کافر کېږي، زه هم کافر ځم، نو مالې مسلمان ملک ته ولې نه ځم؟ پاکستان زموږ ورور دی او ځکه دلته راغلم. دا دی چې په کور د میزایل حمله وشوه، هغې نه پس؟ هغې نه پس رالم یو پاکستان پس رالم، هلته نور پاکلی ځم، ځکه زه رالم جي او کور او هغه بچي مې رایدل، رالم پاکستان ته. نور بچي دې رایادېدلو هلته افغانستان کې جلال آباد کې، او دې وجه چې کوم دی د پېښور مخه دې وکړه، نو هلته خو به د خپل خپلوانم او ورونه مې دي، تره زامن مې دي، خام قبیل مې دی جي. او بچي دې څومره وو؟ تاسو پنځه زامن وو، نو څومره وو عمرونه یې؟ څومره جی؟ بس دولس کاله وو، بس داسې لس کاله او داسې حساب وو. دا ټول په کور او ټول په کور وو، دغه راسره بار وته، دا پاتې دی ما، دا پاتې نور کور مې تباه شوی دی. اوس دلته څه کوئ پېښور کې؟ دلته جی دلته مزدوري کوم، او بس دغه مسافر خانه کې دلته پاتې کېږم، دا شرکا او هسپتال سره، بس هغلته کرایي ورکوم د شپې، یو نیم سل روپۍ شپه ورکوم، او بس ازوی مې بدون کوم، بس ازوی مې او زه یې وخورم، بس لاس. بلکل دی دا وایي چې زما کور چونکې میزایل تباه کړی دی، او پته راته نشته چې دا میزایل د چا لخوا راغلی دی، چا چې کوم دی فایر کړی دی، خو هغه میزایل حملې په نتیجه کې پنځه کسان دی وایي چې وژلې شوي دي، پنځه مې زامن دي او یو چې کوم دی مې ښځه وه، نو اوس دلته پېښور ته راغلی دی، او یو ماشوم دی وایي چې دغه ماشوم راسره په هغه وخت چې کوم وخت دغه واقع کې دله ما سره بهر تللی و، نو دې وجه یو زه بچ شوی یم، یو به دا ماشوم بچ شوی دی، او نور ټول دې دنیا نه چې کوم دی تللی دی، او دا وایي چې چونکې هغه چې کوم زما بچی و هغه راته رایادېده، نو دې وجه پېښور ته راغلم، او پېښور کې دلته مزدوري کوم او خپل ځان لپاره او دغه ماشوم لپاره چې کوم دی پیسې ګټم.